د پاکستان مرکزی حکومت لخوا د دسمبر په اتمه ویلې شوی د غیر ملکیانو ته ورکړای شوی نیټه وروسته څه څلور لکه دوه اتیا زرو پورې غیر قانوني توګه میشت بهرنیان د پاکستان نه ایستلی شوي چې پکې زیاتره شمیره د افغانانو ده. افغان کډوال وایي د کورونو د نشتوالي د لاسه په کیمپ کې ژوند تیرولو باندې مجبوره دي. بس علی ګولې مې خو بس موږ هم پکې راووتو چاره داسې ویلې نه دي چې وځای بیا بس خپل عزت راباندې ګرانو او خپل اندې راووتو. یاره مو دا خو هم چې زما خپله کم عمر دی خو څلوېښت کاله هم تېر کړه او بس یادېږي هم دا یاران دوستان پښتانه ډېر ښه خلک دي که د پاکستان دي ډېر ښه خلک دي مینه ناک خلک دي موږ له ډېره مینه راکړې وو هغې پسې صرف خفه نور چا پسې خفه نه یو داسې نه کاروبار کاروبار به هلته مله راکړي خو خلک یې مینه ناک خلک دي ډېر ښه خلک دي. د دسمبر په اتمه په اسلام آباد کې د کورنیو چارو وزیر سرفراز بوکټی لخوا یوې خبري غونډې ته ویلې شوې په اولنی پړاو کې د غیر ملکیانو د ایستلو لړۍ روانه ده او په دویم پړاو کې به ټول ایستلی کیږي. هغه دا هم ویلي که څوک پاکستان ته په سفري قانوني اسنادو راځي نو رادی شي. د دسمبر په اوومه د پاکستان د پوځ مشر اسیم منیر ویلي وو په پاکستان کې په ناقانونه توګه میشت غیر ملکیان د ملک په امنیت او اقتصاد باندې اغیزې کوي او حکومت د هیواد په ګټه د دوی د ستنولو پریکړه کړې ده. افغان کډوال وایي هغوی به هڅې کوي چې د ستنېدو نه پس د خپل هیواد د پرمختګ دپاره کار وکړي. بس دلته داسې کار چې یو وخت کې لرګو کاروبار کوو لرګو کاروبار خراب شلو او بیا هم دیړي کول او د کور کرۍ باندې اوسېدلو بس کرۍ کور هم پریم پوستو بس روان خپل وطن ته ورهلته بس کېده غریبي کېده بس سات تېرېده او نور بس بره ځو الله دې خیر پېښ کړي نو چې څه ترتیب برابرېږي که نه خو الله مهربانه دی انشاءالله او تعلیمونه سبقونه سې خاص نه وو او وسه کوم مثال الله خبر اوس په درې خپلې مورنۍ خاورې ته روان یي او انشاءالله اوس بس دې به تعلیم غم به کوو د کار روزګار غم به کوو د هر شي غم به کوو. د زیارت یا پنځشنبه په ورځ د ملګرو ملتونو کارپوهانو خبرداری ورکړی د پاکستان نه افغانستان ته ستنېدونکي افغان کډوال په خپل هیواد کې د بشري حقونو د شدیدو سرغړونو له خطر سره مخ دي. د خیبر پښتونخوا د داخله چارو محکمې شمیرې ښایي د دسمبر په اتمه اووه سوه دوه څلوېښت افغان کډوال خپل وطن ته ستانه شوي او تر دې وخت پورې د تورخام د لارې دوه لکه څلور پنځوس زره درې سوه پنځه اتیا افغانان اوښتي دي. فرید شینواری وایس اف امریکا ډیوه پېښور.